سره له خپل شاعرۍ چې د هر انتخاب بل کړی را سره شریک. ډیره مننه. زه به یو بل نظم وایم که مو خوښوي. بیخي مې خوښه. زما بد عمره پښتني خورکې، زما بد عمره پښتني خورکې، زه دې په کومې بدې ورځې باندې وژاړم، زه دې د کوم یو نه حق وغواړم. زه ژر د چا ګریوان ته لاس واچوم، پښتني خورې ښایستې خورې وړې خورې چې خفه نه شي، چې ازار ونه کړي. یوه خبره کوم له ماشومتوبه لا بدبخته وي ته ستا بدبختي دا وه خور چې د پښتون په کور کې وزېږېدې. ته خو پوهېږه که نه د پښتانه کره چې لور پیدا شي لکه په ده چې د مرګ زیری وشي، لکه په کور کې چې مړی وشي. خورجانې ستا پلار هم پښتون و که نه، هغه هم ستا د زیږېدنې په ورځ هېڅ خوشحالي ونه کړه، ځان یې خفه کړ، لاړ ځان ته یې بهانه پیدا کړه چې زه زوی نه لرم میراث به شمه. نو د دوهم واده هوس یې وکړه، بله کوزده یې وکړه، ته یې هملته په زانګو کې ګرانې ځان ته بدله کړه. څه وایي ډېر علي. زما بد عمرې پښتني خورکې، زه دې په کومې بدې ورځې باندې وژاړم، زه دې د کوم یو نه حق وغواړم. زه ژر د چا ګریوان ته لاس واچوم، پښتني خورې ښایستې خورې وړې خورې، لږه چې لویه شولې د خدای نظار شم، خدای دې مور واخیسته. بیا د میرې په پنجو ورغللې، مور دې میره شوه، پلار پلندر شو درته. که به دې لږ په زوره هم وخدل، په تا یې 100 دانې یاران تپله. که بس خفه سر په زنګون کېناستې، بیا یې ویل له کاره ځان پټوي. ستا غم شریک په کور کې نه و خورې، د ټولو خولې به ستا په لور خلاصې وې، آن د وړو به لا ټپسارې وې. زما بد عمرې پښتني خورکې، زه دې په کومې بدې ورځې باندې وژاړم، زه دې د کوم یو نه حق وغواړم. زه ژر د چا ګریوان ته لاس واچوم، پښتني خورې ښایستې خورې وړې خورې، ښه چې رالویه شولې بیا به کېدې ستا د واده خبرې. ما ویل زه له دغه بنده به ازاده شي، خوشحاله به شي. لاړې واده شوې زه خوشحاله شوم، ما به د هېڅ په اړه سوچ نه کوه. خو اوس چې خبرېږم او د دې کور کلي خبرې اورم چې د خسر په کور کې هم خوشحاله ورځ نه لري. کله د سر کله د پزه، کله خوله ماته، کله د سره لاسونه وي په سره سیخ داغلي، کله د ملا تغمې وي. زه د قربان شمه بلا دې واخلم، ستا که په ملا تغمې دي، زما په زړه تغمې دي. ستا که په لاس پراته دي ډېر داغونه، زما زړګی داغ داغ دی. زما به دومره پښتني خورکې، زه دې په کومې بدې ورځې باندې وژاړم، زه دې د کوم یو نه حق وغواړم. زه ژر د چا ګریوان ته لاس واچوم، پښتني خورې ښایستې خورې وړې خورې، چې خفه نه شي، چې ازار ونه کړي. یوه خبره کوم، له ماشومتوبه لا بدبخته وې ته، ستا بدبختي دا وه خور چې د پښتون په کور کې وزېږېدې، چې د پښتون په کور کې وزېږېدې.